ښه راغلاست درنلیدونکو. اوس هم ځو تورخم ته. په هلته تورخم کې افغان سفیر شکر عاطف مشعل سره پر دې خبرې کوو چې په دې وروستیو کې هلته افغانان چې پاکستان ته تللي دي، پاکستان کې دوی سر پاتې دي، هلته د دوی لپاره درملنه نه کوي. هغه کسان چې پاتې دي دوی سره پیسې نشته. پر همدغه مورد باندې ورسره خبرې کوو. سلامونه مشعل صاحب، وخت بخیر. که چیرې زما اواز اورې دا راته وایي چې ولې هلته افغانانو ته د راتګ اجازه نه ورکول کېږي؟ سلامونه، جوړ بخیر. تاسو جریان کې چې نه تنها افغانان بلکې ټول بهرني افغان پاکستان کې د لارې د بندېدو له وجې هغوی بند پاتې دي. دا تصمیم عمومي ده. ایرانیان، چینایان او د نورو ډېرو ملکونو اتباع دلته بند پاتې دي. حتی پاکستاني اتباع چې د باندې بند پاتې هغوی ته اجازه نه ورکول کېږي چې دننه راسي. نو دا مشکل تنها په افغانانو نه ده، خو د افغانانو موضوع جدي ده ځکه ډېر شمېر افغانان دلته دي. موږ یې مشکل درک کوو. زه له تېرو څو ورځو راهیسې مسلسل سفارت لګیا ده د پاکستاني چارواکو سره کار کوو او په پرنسیپ کې نتیجې ته هم رسېدلي یو چې لاره به د څو ورځو لپاره د لنډ مهال لپاره یو طرفه خلاصه سي، یعنې صرف د پاکستان نه به هېواد ته خلک پرېښودل سي. نو په میکانیزم باندې مو کار وکړ. یو تشویش دی ماشم صاحب. اوس پر همدغه باندې راګرځو چې تاسو د افغانانو د بند پاتې افغانانو لپاره پر یو میکانیزم لکه څنګه چې تاسو خپله اشاره ورته وکړه چې میکانیزم باندې کار راوړم، که چیرې دغه میکانیزم تکمیل شوی څه ډول یو میکانیزم ده؟ که تکمیل شوی نه وي د تکمیلېدو علت څه ولې ونتوانېدی چې دغه میکانیزم تاسو تکمیل کړئ؟ د دوی تشویش دا و چې ترانسپورت، پبلیک ترانسپورت مطلق بند ده، نو دوی به ونسي کولی چې تر تورخمه رسیدګي وکړي. موږ د مختلفو لارو نه کوشش وکړو چې دې مسلې ته د حل لاره پیدا کړو. بالاخره پرون موږ پیشنهاد وکړ چې هغه فامیلونه چې عاجل مشکل لري او یا مریضان یا سپینګیري چې په بد حالت کې دي هغو ته سفارت کېدای سي له خپلو موټرو نه استفاده وکړي او دوی له پېښور نه تر تورخمه ورسوي. دا پیشنهاد مو پرون کړی، خو تاسو پوهېږئ چې پرون او نن دلته رخصت ده. سرل دی چې موږ کار کوو، مختلف مجالس مو کړي دي، تماسونو کې یو. نو سبا موږ هیلهمن یو چې په دې مورد موږ ته جواب راکړي. موږ آماده یو، سفارت آماده ده چې له خپلو نقلیه وسایلو نه استفاده وکړي تر څو هغه افغانان چې په عاجلو مشکلاتو کې دي، فامیلونه، مریضان، مشران، سپینګیري، سپین سرې، د دوی د انتقال لپاره موږ پوره آمادګي لرو. تر 20 موټرو پورې د سفارت او د قونسلګرۍ موږ پوره آماده یو چې وکړي ترلاسه کړو او د دوی د انتقال لپاره خپله لاس په کار شو. بله، اوس همدغه ناروغانو د وضعیت په تړاو راته معلومات راکړي چې تر دې دم پورې دوی بند پاتې دي که نه د دوی د انتقال پروسه پیل سوې ده، دوی به روغتونونو ته لېږدول کېږي او هلته د پاکستاني ډاکټرانو له لوري د دوی درملنه به کېږي؟ د ناروغانو هغه باندې ونه پوهېدم که ناروغان مو هدف د وایروس د ناروغانو نه وي، لا تر اوسه داسې کیس موږ نه لرو. او که د نه هغه کسان، هغه ناروغان چې پاکستان ته د درملنې لپاره تللي دي ناروغان، هغه که عمرونه ډېر دي، هغه رقم ناروغان چې د هغوی وضعیت سره اکثره ناروغان چې دلته راغلي وو تیار شفاخانو کې وو یا خپلو ډاکټرانو سره په رابطه کې وو. دوی خو د لارې بندېدو نه وروسته نه دي راغلي، مخکې راغلي وو. نو دوی تیار د تداوي په جریان کې وو. اساسي تشویش دا ده چې دوی سره پیسې ختمې دي، دوی په هوټلونه ځای نه ورکوي که نوي څوک راغلي وي، اگر چې نوو چاته خو اجازه نه ورکوي. نو او مهمه دا ده چې په دې سختو شرایطو کې د خوراکي موادو کمښت ده، نور امکانات نشته. نو د ټولو هیله ده چې بیرته وطن ته لاړ شي. داسې موارد چې له شفاخانې نه یو مورد نن په لیډریډنګ کې یو مریض تداوي سوې وه، تداوي خلاص سوې وه. لیډریډنګ هسپتال هغه رخصت کړی و چې د موږ د مهاجرینو اتشې هغه ته ورغی او هغه مو اوس د انتقال په حالت کې یو. موږ اکاموډیشن ځای موږ ورکوو په همغه خپل ځای کې به یې ساتو انشاءالله. د مهاجرینو اتشه مو ورسره په جریان کې ده. داسې نور مواردو ته موږ رسیدګي کوو، خو د امکان تر حده ده. مشعل صاحب، اوس د همدغو کسان په تړاو راته وایي چې هلته دوی شکایت لري چې پیسې ورسره نشته، یا هم د هوټلونو کې نشي کولی چې هلته شپې ورځې خپلې تېرې کړي. په دغه برخه کې تاسو د افغانانو هلته استازیتوب کوئ، تر دې دم پورې څنګه د دوی لاسنیوی کولی شي؟ لاسنیوی ورته کړی دی که نه؟
لا تر اوسه اول اقدام دا ده چې موږ د ټولو لپاره هغه کسان چې عاجل مشکلاتو کې دي یا د پیسو د کمښت سره مخامخ دي او یا فامیلونه له عاجل مریضان لري دغو لپاره ترانسپورت وسیله ترتیب موږ آماده کړی موږ په خپل سفارت د ترانسپورت نه استفاده کوو ځکه عام ترانسپورت په ښارو کې اجازه نه ورکول کیږي په سړکو باندې مطلق نظامیان دي عام موټرو ته اجازه نه ورکول کیږي نو موږ آماده یو چې دا کار وکړو هغه موارد چې خاص موارد دي بعضې دوستان په جدي حالاتو کې دي موږ بیا هیله کړې ده چې موږ سره تماس ونیسئ چې موږ رسیدګي وکړو تاسو پوهېږئ چې موږ باید په یو غټ شمېر افغانانو ته چې دلته بند دي هر یو ته به موږ رسیدګي ونه سو کړی موږ د پاکستان حکومت نه جدي هیله ده چې دا موضوع جدي ونیسي دا د انسانانو د ژوند او مرګ مسله ده پاکستان حکومت باندې غږ کوي چې دوی باید دغه مسله جدي ونیسي تاسو هغه شکایت دغه خپل غوښتنې پاکستان حکومت ته شریک کړي که نه بل مشعل صاحب که چیرې زما پوښتنه تاسو اخیستې وي د همدغو موضوعاتو په تړاو باندې پاکستاني حکومت سره تاسو خپلې غوښتنې شریکې کړي دي که نه هغوی ځواب تاسو ته څه و له تیر څو ورځو نه مسلسل دا غوښتنې شریکېږي دلته موږ یو ټاسک فورس لرو مشترک په هغې کې مو هره ورځ غونډه وي د هغوی لا تر اوسه هم موږ سره کلکه وعده ده چې په ورځ دوو کې به لاره خلاصېږي خو متاسفانه وعده یې ورځ تر بلې ځنډېږي او دا د موږ افغانانو ته مشکلات ولاړوي نو د موږ هیله ده چې سبا دوی تصمیم نهایي کړي نن مو په ډېرو واضح الفاظو غوښتنه ورنه کړې ده چې دا بشري ناورین کېږي خلک په سختو مشکلاتو او موږ نشو کوی چې نور افغانان دلته تم کو او دلته ووسي امکانات نشته او دومره ډیر مقدار افغانانو ته رسیدګي د سفارت له توان نه وته ده نو پاکستان باید موږ سره په دې مورد کې جدي همکاري وکړي لا تر اوسه وعده دي چې همکاري به کوي او سبا به دوی تصمیم نیسي چې دروازه څه وخت خلاصېږي نو منتظر یو ان شاء الله چې سبا به د موږ غونډه او د موږ مشترک کار څه نتیجه ورکړي بل د همدې لارو د خلاصېدو په تړاو راته که لږ نور څه معلومات هم راکړي چې هلته د تورخم لاره بنده ده د سلګونه مسافرین هلته پاکستان همدغه لارې کې بند پاتې دي دې تر څنګ ټرانزیټ چې دا به ډېر زیاته اقتصاد زیان ونه رسوي که نه په دې تړاو باندې تاسو هڅې کړې دي چې بالاخره دغه لار به څه وخت خلاصېږي تر څه وخت پورې به دغه لار همداسې بنده پاتې وي د پاکستان حکومت خو ظاهرا 2 اونۍ ویلي دي آیا دا به 2 اونۍ دوام کړي که نه 2 اونۍ نه به تېر سي ظاهرا خو 2 اونیو اعلان شوی خو هغه افغانان چې دلته په ویزو راغلي دي مسافرت راغلي دي د هغو د بیرته انتقال لپاره موږ کوشش کوو چې را روانه ونۍ لازمي د حل یوه لاره پیدا کړو تاسې پوهېږئ چې شرایط عادي نه دي په عادي شرایطو کې دا لاره نه ده بنده او دا لاره تنها د افغانانو لپاره نه ده بنده لاره د ټولو خارجي اتباعو په مخ بنده ده او حتی د پاکستانیو په مخ چې بیرته وطن ته راستانه سي بنده ده نو د موږ موضوع تنها یو طرفه نه ده چې تنها د افغانستان او پاکستان ترمنځ دا ستونزه وي خو دا چې دلته ډېر افغانان بند پاتې دي او په سختو شرایطو کې دي د موږ مشکل جدي ده او دا جدي مشکل مو دوی سره په جدي ډول مطرح کړی ده بار بار یې مطرح کوو لګیا یو لا تر اوسه مو له دوی نه منفي جواب نه ترلاسه کړی تر اوسه هم په دې خبرې سره کوو چې نن سبا خلاصېږي او بله ورځ خلاصېږي په میکانیزم کار سره کوو بالاخره د موږ لخوا آخري پیشنهاد ورته دا و چې د عاجلو حالاتو لپاره د عاجلو کورنیو لپاره یا هغو کسان چې عاجل ضرورتونه لري هغو لپاره افغان سفارت د ترانسپورت زمینه برابروي نو وګورو چې سبا په دې مورد د دوی جواب څه ده بل مشعل صاحب که دا راته وایي چې اوس هلته پاکستان او تورخم کې کومې لارې چې تړل شوي دي دا ظاهرا څومره د افغانستان پر وضعیت باندې اغېز کولی شي دلته په افغانستان کې به د توکو بیې څومره لوړې شي مطلق په وضعیت تاثیر کوي دلته مو تجارتي مواد تاجران مو مشکل سره دي خوراکي مواد او صحي مواد باندې د منګه اول د افغانانو د بیرته انتقال نه وروسته مو دوم تمرکز په دې ده چې صحي مواد او خوراکي موادو ته اجازه ورکو په هغې میکانیزم باندې زه د وزیر صاحب تجارت او د دوی د تجارت له ادارو سره جریان کې نږدې نه کار سره کېږي انشاءالله په میکانیزم باندې نتیجې ته سره رسېدلي نن وزارت تجارت د افغانستان میکانیزم نهایی کوي چې دلته راولېږل سي موږ دوی سره شریک کړو چې په همغه میکانیزم باندې موږ وکولی شو چې حد اقل 2 برخې مواد چې صحي او خوراکي مواد دي د هغو د تګ راتګ مخه بنده نه سي
په دې مورد باندې جدي په تماس کې یو، خو موضوع عمومي ده، موضوع په ټول جهان کې ده، یو بشري ناورین سره مخ یو، ټوله نړۍ په عین حالاتو کې ده، لارې بندې دي، خلک په سختو حالاتو کې دي. نو په دې هیله چې پاکستان او نور ټول ملکونه په دې اساسو حالاتو کې دا درک کړی سي چې دا د بشري ناورین مخه په مشترکه همکاري نیول کیږي. بله مشعل صاحب د وروستۍ پوښتنې په توګه باندې که دا راته ووایي چې دلته په مرکزي حکومت کې افغان حکومت سره تاسو دغه موضوع شریکه کړې ده که نه، د افغان حکومت غبرګون څه و، څنګه کولی شي چې بالاخره پاکستان حکومت دې ته اړ کړي چې تورخم لاره خلاصه کړي، کوم ترانزیت توکي یا کوم خوراکي توکي چې هلته په تورخم کې بند پاتې ده بیرته افغانستان ته راستنه شي؟ زه هره ورځ مرکز سره تماس کې یم، زه د مرکز نماینده یم دلته. حکومت په پوره توان په دې برخه کې کار کوي. هر مرجع مربوطه مرجع را سره تماس کې ده، دوی د پاکستان سفارت سره کابل کې تماس کې دي، په هر کچه دا تماسونه نیول کېږي. خو بیا هم زه باید دا تکرار کوم چې موضوع تنها د افغانستان او پاکستان ترمنځ نه ده، ایران سره عین موضوع ده، چین سره عین موضوع ده، او نور دنیا سره دلته چې اتباع بند پاتې دي عین موضوع ده. کراچي بندر کې مواد بند پاتې دي، نه انتقال کیږي، نه راتګ صادرات کیږي، نه واردات کیږي. نو په جدي ډول د مرکز په هدایت دلته اجراءات کوو په دې هیله چې زر نتیجې ته ورسیږو. مطلق د افغانانو مشکل درک کوو او موږ پوهیږو چې دوی په څومره مشکل کې دي، خو د دوه ملکونو ترمنځ تنها د دوه ملکونو ترمنځ موضوع نه ده، د پاکستان تصمیم جمعي ده، د ټولو لپاره عین اصول وضع سوي دي، او حتی د خپلو اتباعو لپاره چې د باندې پاتې دي هغو ته اجازه نه ورکول کېږي چې راسي یوازې نورم ځنډولي خپل اتباع پاکستان ته راسي. نو هیلهمند یو چې د منګه مشکل درک کړی سي او د هیوادوال چې دلته مسافر دي دوی ته هر څومره زر چې کېږي منګه بیرته اجازه واخیستی سو چې هیواد ته لاړ سي او د ترانزیت تجارتي مواد خصوصا خوراکي مواد او صحي مواد انتقال پیدا کړي. ډېر زیاته مننه ژوندی، څه خیر سي مشعل صاحب.